تازه خبر، عبدالله خپله طرحه جوړه کړې ده. داسې ښکاري چې د غني ورکړل شوی سهم یې بېرته رد کړی وي. او عبدالله په دغه طرحه کې له ولسمشر غني څه غوښتي دي؟ دلته په ویډیو کې له موږ سره وګورئ. قدرمنو لیدونکو، السلام علیکم، وخت مو په خیر. وطن د بحران خواته روان ده او عبدالله بیا واکونه غواړي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ سلام رحیمي وویلې چې عبدالله ته د سولې عالي شورا مکمل صلاحیت سره د پیسو او امکاناتو ورکړل شوی ده. خو نن تازه بیا عبدالله بل څه وایي. د عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیزه ډله وایي د روانې اونۍ تر پایه خپله طرحه له ولسمشرۍ ماڼۍ سره شریکوي. د عبدالله ویان فریدون خوزون له ازادي راډیو سره د خبرو په مهال دغه څرګندونې کړي دي. نوموړی که څه هم د طرحې جزئیات نه دي روښانه کړي، خو وایي تمه لري روان سیاسي اختلافات به ورسره پای ته ورسیږي. بل لور ته عبدالله ته نږدې سرچینو ازادي راډیو ته ویلي عبدالله د مصالحې د عالي شورا مشرۍ ته غاړه ایښې. د عبدالله او غني ترمنځ د اختلافاتو په پای ته رسولو کې چټکتیا داسې مهال تر سترګو کېږي چې د امریکا او ګڼو نورو جهتونو په تعقیب دوې ورځې وړاندې اروپایي اتحادي وویل د اختلافاتو دوام په اروپایي ملاتړو کې ناهیلي راټوکولی. تېره ورځ د سولې په چارو کې د دولت وزیر عبدالله سلام رحیمي ادعا کړې وه چې د عبدالله او غني ترمنځ مسایل توافق ته نږدې شوي او په نږدې راتلونکي کې به عبدالله د مصالحې عالي شورا د مشر په حیث دنده پیل کړي. تر دې وړاندې هم د ثبات او همپالنې ټیم د طرحې په نامه رسنیو ته یوه طرحه راوتلې وه چې پکې د عبدالله له لورې د مصالحې شورا د مشرۍ ترڅنګ په کابینه کې د 50% ټاکنو واک، د لومړي مرستیال پروتوکول او ځانګړې بودیجه غوښتل شوې وه. درنو لیدونکو، که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل دسره سبسکرایب کړئ او ویډیو دسره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.